شنوار پر وړاندې توپ چونه کوي دا بال بیا هم ولوبېد د وفادار مومن د اس بي ان شار د ګلبدي نائب لا بیٹ څخه او نتیجه ستاسو مخ کې ده نائب لام پر سټرایک ورته ولاړ دی بیا هم بال دا تل اوچتېږي شمکی سا په ډلګیو ډلګیو باندې کمال خان تر راځي او په کمال خان کې دوی ژوند کې زموږ هیله او زموږ امید دا دی چې څلوریزه تر څلوریزه ورسره bale ور سره څنګه کور گلی پاین ترډ مین او دا هم یو ښه څلوریزه بیا هم وفادار مومند بیا هم د شاټ هڅه بال د شپږ منډو لپاره مختینی اتلان دي چې نړۍ ته د افغانستان متفاوت هغه یو بیل اړخ معرفي کړی دی بیا هم ښایسته څلوریزه فوق العاده توپ اچونه وکړله یا هم ګلګودین د غټ شاټ هڅه شپږی څو ورې په نړیوال جام کې د افغانستان استازي توپ کړی دی نه تر هغه چې ملي لوبډلې د یو ځل بیا هم د غټ شاټ هڅه بول ډیر لوړ لوړ او د شپږو منډو لپاره لوبغاړو په تاوان قیس احمد ماری فشې تو په چولې تا بال سویپ کا وړې خرا واغسته او دا ځل د ډیپ سکوير لیگ باونډر څخه بهر وفادار مومن بیا هم خپالو کو او په نتیجه کې بیټسمن ډیر زیات پس د پوره راغسته د سلورو منډو لپاره ګلبدین نائب پر وړاندې ځل بیا توپ چونه کوي بال دا ځل سمتوګه باندې اخلي شمکی سا د ګلبدین نائب لخوانه پینم ډګر ساتون کې د سرکن لا بهر دی حمید حسن شاټ ډیر زیات ښه شاټ نتیجه شپږ منډه البته سلور منډه د لانګ ان او د لانګ افټر مانس سلیزه دې سره پوره کیږي د ګلبدین نائب د سلیزي جواب بیرته د ځان وره سوا اوې کومه سوچ چې باید سلمان دی جوړی کی دا کمال خان بند ساتونکو لپاره په دې لوبه کې هغه ډیر زیات احساسات او ښکاری جذبات او ښکاری په داسې یو ستر سیالي کې دومره منډه کول په دې لوبه کې دا یو غوړ زیاره کېدلی شي